دان کې بن جانان ته خبرې یو بل ځل ما د ستا په لار لاړ یو بل ځل می سر کې خود په وطن ستا په لار لاړ شو په خاورو کې و د شهید ارمان ته خبرې یو بل ځل می سر کې خود په وطن ستا پر لار لاړ شو په خاورو کې و د شهید ارمان ته خبرې دا ګرد نړۍ ستا پر قتل عام باندې لګیا ده دا ګرد نړۍ ستا پر قتل عام باندې لګیا ده زما په خوب و د پښتون افغان ته خبرې که دا حال و دا لړ د ګیله منه ستخیل واوره که دا حال و دا لړ د ګیله منه ستخیل واوره پښتون درنه روان دی پاکستان ته خبرې دلر غلی ټول ملګری چې کیم دی یقیني دی ویاړو دی افتخار زیدای چې میش پښتونا کا وکسی تقریبا دی اویا کول راځي چې دا ملک په دغه خورا باندې په دغه او دنیا شه دا ملک راغلی دی میش پښتانې شاورې جنو دلی دی خو په داسې مرګینا په داسې بدرنګ مرګینا د میش د خورې دی علاقې مشهورون لوړل چې کومینه او پرچلې دل خو په دې باندې وې پوس خات لیکلای و سره چې د دغ سړی جنوزا د دغ ټیمپیرې ما چګاوې که د دغ وخت پیرې د دغ سړی جنوزا چا چګه کړه هغو داسې انجام وي لکه د دغ سړی چې دی نو نن سبا خو د میش قاتل معلم دی د میش مبارزه معلمه دو انشاءالله په فضل د الله نه ډارېږي په مرګینا ریاست ته دا پاته ولګېده او دا د دغ ځینا صفا پیغام ورکوي چې څرنګې عرب شهید د وطنو د کوم په سر ځون قربان کړه دغسې میش د وطن په سر او د کوم په سر قرباني وی چې د مرګ شغلې ته په تیاره یاره وې د مرګ د لمر شغلې ته په تیاره یاره وې شغین د غرونو په کار غیاره وې پنجاب ستا جوړې مازغه خراب دي ته په مرګونو پښتانه یاره وې میش د مرګې سره د دغې وقارې سره میش بلد شوی دی نن سبا خو الحمدلله د خپل وطن او د کوم په سر مرګ چې روځي وخته میش هرکلای یای یعنی ده چې څوک چې سر لکه منظور پر وطن شین دي څوک چې سر لکه منظور پر وطن شین دي نو هغه سړی د ټول ولس جانان شي چې د مار نه زهر وباسي مایی شي چې له مار نه زهر وباسي مایی شي له پښتون نه چې ننګ وباسي ګلخان شي د غفلت د مرګه سل ځله بهتر دی د بستر تر مرګه سل ځله بهتر دی کوم سړی چې د وطن په ننګ قربان شي چې لر بر افغانان یو شي ګیله منه چې لر بر افغانان یو شي ګیله منه نو په ربه مې د ټول عمر ارمان شي انشاءالله کوم بی جوړ شوی دی د میش په بچي شه دا شهور ارغلی دی تاسو ویډیو کتل یو سړی د یوې ماشومې نه پوښتنه کو چې دا سړی عارف وزیر چا شهید کړی دی هغه واضح ورته یایي چې پاکستان شهید کړی دی چې ویلې شهید کړی دی چې په ده خاطر یې شهید دی چې ژغېده د خپل حق غوښتنه یې کړه میش د هیچا سره شخصي زیات اختلافات نه لري ډېره واضحه ده د میش پالیسي او د میش مبارزه ډېره واضحه ده میش د خپلې خواندې ماندې د ایجاد دپوره د خپل پښتین کوم د بقا دپوره ارچک شوي میش هغه نه یي چې په کشمیر شه کیسه شي بیا دله مو ډرډازی وخستی وي ګرو یې پرېکاوه خپله خواندې ماندې مې د بقا خیله و د خز بلونو پکې هم شه پراتې وي پاو غیرات نر چې یې کشمیر په پنجابیون یا په کشمیریون باندې ونانګر شي یا خدای هنه شي پېژندای اوالو جون پېژنه تو چې جون نه دی پېژندلی ته درېمې د کشمیر یا د برما یا د بل دا چې څومره ظلمینه په مخ د مځکه شوي دي په دا ټول نه ډېر ظلم په پښتین کوم شوی دی په خلک یو دوه کوله ظلم وشي کول ظلم پرې وشي میش تقریبا د دوه اویا کوله راسي چړ پړ د ځوانونو جنوزې چګاوي او چړ پړ د میش خواندې ماندې په یوه بل ځي سرتېره وي په چې پښتینه د میش تذلیل دی کله کله سړی و داس نازم ته ور مجبور شي چې ای حاجي میرزا علی خانه ته را پاڅې و که نه ای حاجي میرزا علی خانه ته را پاڅې و که نه نور یو ستړي په ژړا وو په دعا وو په خیرا وو ستا په ګل وزیرستان کې زموږ په خپل وزیرستان کې تور زاغان ګرځي را ګرځي شیطانان ګرځي را ګرځي کلی وران کلی کورونه مدرسې و جوماتونه زموږ یې پیغلې کړې سرتورې څوک شوې کونډې څوک شوې بورې مخ وهي پر غبرګ لاسونو په ژړا شولې رنځورې او بچیان مو یتیمان شول د پردي در ملنګان شول په چا واورېدل بمونه له چا ډک شول زندانونه
د برکو تلاشی اخلي زوره جو تلاشی اخلي د دستار او د شمله او د شملو تلاشی اخلي خلاصوي مولا ایمانا ترا پاتیا او کنا اے حاجی میرزا علی خان نو عارف دی هغه کرانه سره تعلق لورا تو ستپاتا دو چه دای چویر لسما او تلسما جنوزاوا چه دده کرتا پو وین شسرا لورا خو دی خپل کوم دی خپل وطن او دی خپل پیغل دی خپل پشتانه دی ایجاد پا خاطر یه سار قربان کنائی دای عارف دی ایچا سرا شخصی زیدیاد بادی نلارلی عارف تو ستپاتا دو زکا چه مو مخشه یادا ونا دا وکرا چه و مشوما جلکیتا دا پاتا وا چه پا دی خاطر یه شهید کنائی دای چه دی خپل حق وشتنا اکرا نو میش در یا خطا سپا یایی ای دغ جینا دا پیغام ووروی چه دی پختون ژغورنه غورزنګ هر ملګرای د سار د مول په بایر وتلای دی په مرګینام نشه ډرا ولای ما ځور ستړیا و په مرګینام مشکم تیریا وای نشه بلکې یم هم مضبوطه وې همیش دای مان دای مش مسلمانی چې مرګ خو ما خارو تروچی نو چې د وطن د کوم په ننګ باندې مرګ مو تارو درېمی د خپل کوم د تر سره دی ځکه چې سوتلې په خاطر مارګرچی وخت امیش هر کلای ولا بایک ویایي ځکه مو په یو شعر شې دا ونا کړی و چې ستانی که هم یو انسان وو خو اوس دای د خاورو لاندې ډیر نازک ډیر قدردان وو خو اوس دای د خاورو لاندې چې پرچم ګوڼ کې ټولو خلکو جی صاحب بللو ستا د واړه کلي خان وو خو اوس دای د خاورو لاندې نه په مرګ نه په دولت څوک بچ کېدای شي نه په عقل خلاصې دلشتا ډیر لاکله ډک لوکمان وو خو اوس دای د خاورو لاندې چې د چا د رویه پاکه لا دا ټول جهان پیدا کړ په نبیانو کې سلطان وو خو اوس دای د خاورو لاندې یوه ورځ به اسدخیل زما په قبر سره وایي چې شاعر وو ګیلهمان وو خو اوس دای د خاورو لاندې څرنګه چاره فلوټ شو څرنګه ارمان وړای لوټ شو څرنګه د هر کمر شای دنیا د ونه شای دن د مار کمیش سلر ویش ګنده تیاری ری اساتا د واړې وړکه پاله به ماکا فرغاون ډیر بچون قاتل کل چې موسی په دونه شي خو اخر فرغاون سار وخر د موسی د لوسا تکا خلق خل یاوی انصاف ورکا د دغه خلق سره انصاف وکا چې د خلق څخه درنه وړي کې مې مطالبه دي دا ومانه په مرګینا تاریخ وکسا هر جابر هر ظالم خدای نشته دا بود کړای دی کده تو دا ولوی وای چې در ناروان دی پښتانه پنجابا در ناروان دی پښتانه پنجابا اے دغه دی ګو کې و ته پنجابا نو چې سوچ ونه کې چې فکر ونه کې دغه خلق په دغه هغه په واشه یو ماتال دی په پښته شه په پښته شه یو ماتال خو دلا په دغه مجمع چې کیما دو په دا شه یې ویل زم مناسب نه غاڼه خو ریاست ته دا واضح پیغام میش ورکوي چې دا خلق وکسا د رژه په بختور امیاش تو ورځ دې عرب جنو زاهل دلیوی چې پاس را ګرمشه چمرا خال کر چلو بیا دا وکسا په چمرا لان واخشه ټول دې بانی دا چې چمرا د نشته منته کې ملګری په دا بختور امیاش رو غلې دي نو دا واضح پیغام درکوي چې دا ملګری هر سنگر تا هر مغاز تا تایر دی پشوان هم دا خپل کام یم هم بمرم دا کام سرا تر هر سنگر تر هر ډګر بزم دا کام سرا هی چا تا بسر ٹیچ نکرم نه هر چو نه بادار شم وادا می دا پا قرآن لسون اگدم دا کام سرا پا ویر دا زندان یا دار می خدای کا چوک تر تم کری بی خی بی اندازی می نلرم دا کام سرا نو زنه را خبره نه وش دیو مشرون دی سامد عجیق دی دی ندیم اسکر دی دی او خپل خبره گولی او پا دای وا چاپا سر از ایتوس نا اجازات و خلا چه که دی وطن پنانگ شاید شوی که دی وطن پنانگ شاید شوی پا تور دی زل پی و کپن دی تگانده ما و سلام